خبرې نه کوي یا پکې خپلې جړاګانې وغیرہ ساغه کوي، نو ماشومان چې کوم دی همداسې موبایل پرې ایښی وي، هغه فیک کالونه کوي بار بار، لکه مطلب دی پیزې وغیرہ او داسې نور چې کوم ایر ریلیونټ کالز وي هغې حوالې سره چې کوم مونږ ته دا ډسټربنګ کالونه راځي، نو د هغې ریشو ډېره زیاته ده. د سحر نه تر اوسه پورې تقریبا 800 کالونه راغلي، 800-900 پورې تعداد دی چې کوم دی فیګر دی، او په هغه کې مختلف ماشومان هم دي، زنان هم دي پکې، او ډسټربنګ کالونه کوي. خپل تعارف پیژنګلو را سره وکړئ. زما نوم مقصود عالم دی، زه میډیا کوارډینیټر دلته کار کوم او ڈسٹرک خیبر ایریا کی ٹیش کی 112. دا وخت مونږ په کنټرول روم کې موجود یو، نو دلته څومره غیر ضروري کالونه راځي او دا کالونه په دې کې څوک کوم خلک ډیر کالونه دلته کوي، غیر ضروري کال یا ډسٹربنس کال څوک یې کوي او ستاسو سره ریسپانس وي؟ یاره کالونه خو فیک کال چې کوم دی هغه ډیر زیات تاریخ شو ده دی، او ورسره چې کوم ماشومان ډیر زیات وي، زنانه ډیر زیات وي، او ورسره چې کوم دی داسې عام نور خلک هم وي، هغه فیک کالونه کوي بار بار، لکه مطلب دی پیزې وغیرہ او داسې نور چې کوم ایر ریلیونټ کالز وي هغې حوالې سره چې کوم مونږ ته دا ډسټربنګ کالونه راځي، نو د هغې ریشو ډېره زیاته ده. نو مونږ چې کوم دلته ریسپانس زموږ وي، هغه مونږ ته پته لګیږي چې کوم ریئل ایمرجنسیز وي، هغه مونږ ته پته ولګیږي چې دا ریئل ایمرجنسیز ده، ډایریکټ ایمرجنسیز وغیرہ حوالې سره کال کوي، خو چې کوم دا ډسټربنګ کال راځي نو دا اکثر لائن بیزی ساتي. ډیره بدقسمتۍ خبره نه؟ ډیره زیاته بدقسمتۍ خبره. دې حوالې سره مونږ بار بار اویرنس پروګرامونه سوشل میډیا او د میډیا په تھرو باندې مونږ په ټوله کې پی کې حوالې سره، او د مونږ چې څومره ایڈمنسٹریشن سټاف دی دې حوالې سره ډیره زیات خواري محنت وکړو، خو د دې ریشو کمیږي نه، زیاتیږي او کمیږي نه، نو دا ډیره د افسوس خبره ده. مونږ چې یاره بار بار دا مونږ دوی ته ریکویسټ کوو، خاص ورته کوو چې ډسټربنګ کالونه او فیک کالونه نه پرهیز وکړی شي. دا بار بار لکه مونږ ته چې کیږي نو دې کې ریئل ایمرجنسی مس کیږي، چې کومه ریئل ایمرجنسی هغه مس شي، نو دې حوالې سره چې کوم دی عوامو ته تکلیف شو، عوام بیا بار بار شکایت کوي د میډیا په تھرو، او مونږ ته ډایریکټ تھرو باندې دا شکایت راځي چې یاره ستاسو لائن بیزی وو، نو هغه مونږ هغوی ته بیا وایي چې یاره دا فیک کال وغیرہ راځي، نو هغې په وجه باندې دا لائن بیزی وي، نو ریسپانس ټایم کې چې کوم خلل راځي دا ډیره زیاته لګه د افسوس خبره ده. او ډایریکټ براه راست عوامو سره چې کوم مطلب کوآرډینیشن او سسټم دی او د ایمرجنسی مونږ ریسپانس کوو، په هغه کې دا حوالې سره چې کوم دی خلل راځي. اوس هم چې کوم مونږ دلته ولاړ یو په کنټرول روم کې، نو کالونه راځي او د سحر نه تر اوسه پورې به څومره کالونه راغلي وي؟ د سحر نه تر اوسه پورې تقریبا 800 کالونه راغلي، 800-900 پورې تعداد دی چې کوم دی فیګر دی، او په هغه کې مختلف ماشومان هم دي، زنان هم دي پکې، او ډسټربنګ کالونه کوي چې پکې لکه مطلب ریسکیو 112 اداره هم ډسټرب کوي. دا ټول فیکس کالو دا 800؟ دا ټول فیک کالو، په دې کې تقریبا 4 ایمرجنسیز کالو، او پکې نور بقایا چې څومره غو هغه دا غو فیک کالو او ډسټربنګ کالو. او تاسو نه څه غواړئ؟ بعضې نیم چې کوم کال اټین کوي فیک کال یا همداسې غیر ضروري کال، تاسو نه څه مطالبه کیږي؟ اکثر چې ماشومان وي نو هغه ماشومان خو خط تاسو ته پته ده چې موبایل مطلب والدین موبایل ورکي او کال وکړي پر ریسکیو 112 باندې، نو هغه بیا بس خبرې نه کوي یا پکې خپلې جړاګانې وغیرہ ساغه کوي، نو ماشومان چې کوم دی همداسې موبایل پرې ایښی وي، او چې کوم مطلب ښه ذمہ دار کسان دي، ذمہ دار کسان هغه بیا کله وی پیزې آرڈر پکار دی، کله مطلب وي ایمبولینس سره ولګي اور لګېدلی یا داسې خبرې کوي کنه، نو هغه لکه مطلب چې که مونږ ایمبولینس موو کوم و غزي ته ورسیم ځینې ټایم کې هغه ایمبولینس لکه مطلب د حکومتي هغه وشي تاوان، او نمبر یې بند کړی وي، او چې کوم هغه وي غیر ذمہ دار چې کوم کالر کال کړی وي، نو هغې حوالې سره چې کوم دی مونږ ته بیا افسوس هم وشي دې هغه کې. نو تاسو سم میسیج یا سب پیغام ورکوئ چې کوم دا غیر ضروري کالونه یا ډسټربنس کالی چې دا نه کوي او ستاسو ټایم هم نه ضایع کوي او خپل ټایم هم نه ضایع کوي؟ مونږ خو عوامو ته دا ریکویسټ دی، بلکې مونږ ټول چې څومره ایڈمنسٹریشن ته ډایریکټر جنرل ډاکټر خطیر صاحب او ډسٹرک ایمرجنسی آفیسر ملک اشفاق حسین صاحب،
دوی هم په خپلو پیغاماتو کې بار بار دا وینا کړې ده او مونږ هم باقاعده دغه کوشش کوو آگاهي مهم دې حوالې سره چلو مختلف اویرنس پروګرامونه کوو چې عوامو ته درخواست کوو چې فیک کال او غیر ریلیونټ کال چې کوم ایر ریلیونټ کال دي هغه مونږ د عوامو ته درخواست کوو چې دا مه کوئ دې سره چې کوم ریئل ایمرجنسیز دي هغه ډسټرب کیږي نو عوامو ته تکلیف دی کیدای شي د کس په کور کې داسې ایمرجنسی راشي نو سبب د ته تکلیفي نو دا احساس به بیا هغه کس ته وشي پخپله ستاسو د ملګري خبرې واورې دي یقینا چې انتهایی د افسوس وړ خبره ده د بدقسمتۍ خبره ده چې داسې ادارې ته هم مطلب دی چې فیک کال ناراضي غیر ضروري کال ناراضي نو باید چې کوم دا روش ته دا کومه طریقه ده چې اسې مونږ خوند دپاره مطلب دی چې فیک کال یا غیر ضروري کال یا ڈسٹربینس چې کوم کال دی چې دا مونږ کوو چې دینه مونږ ډډه وکړو او دا اداره چې کوم دا خپل کار ته پرېږدو چې عوامو خدمت وکړه او د غیر ضروري کالونه چې کوم دی نو په کور کې خپل په چنګ گاونډ کې خلکو ته نصیحت وکړو چې ریسکیو 1122 اداره چې دا یو ایمرجنسی سرویس ورکوي نو دې ته غیر ضروري کالونه مه کوئ او خپل چې کوم شرارتونه یا ستاسو مستی ده یا ستاسو غیر ذمہ دارانه رویه ده دینه دا چې کوم دی دا تر کړی او یو ذمہ دار شهري ثبوت ورکړي چې دا خلک چې کوم دی خپل کار وکړه او ستاسو ټول او ستاسو دا غیر ضروري کالونه نه اوري چې کوم ایمرجنسی کال دی چې هغوی ته دوی ناستی او بر وخت خپل ریسپانس ورکوي جی